Tata. Tata zanan yo kisakum. Aw kisadi raziat khule da. Maybe chista khwa khashi. Da funny video nada. Da mazak nadi. Da just your message de. Da zama dazla sa khabari di. Kam chim zata sara kol waalam. Khapa gawar sar zama da kisa waura. Da di kisi shuruat to da se waakhla. چه لایک زه چه تاسر اوس کمی خبری کم نزم مریم یعنی ده خپل مرگ نباد زه اوس تاسر خبری کم زه مر شویم او ده خپل مرگ نباد تا تا چه کم دیسه خبری کم پرون داسه کارو چه زه مر شو ما نمال هاگ خلق هم را غلیو چه غیب زما پا دعوت بانده چه کم دی ما کرنه رات لل خو زما ده مرگ تازیت لراغ لل حیرانو آغا خلق کمو چه ما سر پا زندگی که هم خبری نوی کردی آغی ما تا چه کم ده خوش اخلاق وی ما تا فریخته وی و ما تا پتنه چه سسوی آغا خلق کمو بچه زما پا لارو کسو که سلام ناغستو آغی هم ما تا خوش اخلاق و فرشته ده ما انسان ویل شروع کرد آغا خلق کمو بچه زما 24 گنتی غیبت کو اغی پرون زما پا تاریخ کی نظمو نوی آغا خلق کمو چیزو پیجندم ہی نا بلکہ زما دا پیجنگلو نے انکار کو اغی ما دا خپل یاروی آغا خلق کمو چیزو زانت دا اختر پروز ہم نم راجوخ کڑی اغی را سر ہم غاڑ ملاولی اغی را سر ہم غاڑ ملاولی و جڑلی آغا خلق کمو چی مال زندگی کی زما پلارو کی ازغی خوا را کردی دی او مال تکلیفو نرا کردی دی اغی پرون زما پا کبر باندی گلو نا چول او چی کل ما دا دمر محبت او دا دمر مین دا دی خلکو ولی دا نو ارمان میں اوکو چی کاش زدیر مخ کے مر گئی دا دی سٹوری سا مطلب دی دا دی سٹوری مطلب دا دی چی مونگ سر دا انسان قدر دا آغا دا مرگ نبات پیدا کی مونگ انسان تا انسان نو آئیو رور رور پسی لگیا دے دوست دوست پسی لگیا دے او مطلب دا سی رشتہ نشتا کاغا دا دوستا کاغا چکم دے دا یو نوکر و مالک ترمین زدہ مطلب ہر یو رشتہ کاغا دا بزنس تا و کنا مطلب روحانی رشتی دی کنا جسمانی رشتی دی مطلب عرصہ ہوتا جتا سو آئے ہر یو کس یو بل پسی لگیا دی تکلیفو ندی یو بل لور کی مطلب دا بل لان دی را وستو دا پارا جکم دی دا آغا پسٹ باندی خپک دی و زان مخکی کی خو آغا تا سوچ نکی دا دی خبرو دا ما مطلب دا دی چی مونگ انسانان دی دنیا کی وقتی رو یار منگ انسانان یو منگ انسانان یو او دا انسان چی کم دے دا زندگی دا ٹولو نا غٹ فریضہ دائی کنا چی دے دا احساس زان کی جوندے او ساتی منگا خلق چی کم دے لگیا یو ٹول اور وزو یو بل پسی لگی دلی یو رور لگیا دے رور بولی دوست لگیا دے دوست بولی زوی لگیا دے پلار بولی اور پلار لگیا دے زوی بولی دا سیزون منگ نن پا معاشرہ کی وینو مطلب زتا سو تسا اسلامی لیکچر ندر کول غوارم چی لائک زش کم دے تاریک جمیل سے بیما مطلب زمون دا غشی زمانیش تے لائک یار دا زمان دا زرس خبری دی کم چیز تا سر کول غوارم کم چیز تا سر کول غوارم تم آوری کا نا صرف تا سر کول غوارم زمان کم سٹوری چی ما تا تا بیان کلا منگ سر دے انسان قدر صرف دا آغا پا مرگ بانے جکم دے رازی چی آغا ملشی نو آغا تا منگ بیا دوست ام وائیو آغا تا بیا خپل یار ام وائیو آغا تا بیا خپل چکم دے جانان ام وائیو او آغا تا پتا نا چی بیا سس ہو وائیو او ایک افسوس کو افسوس کو چی یار منگ چکم دے یو انسان بیلو منگ یو انسان بیلو خدا غب
پجوندون باندی مونگ چکم دے چرے دا سوچنے کچھ یار لائک دا زما پشان انسانی دے زما یورور دے دوست دے یا زما چکم دے بل خود خود انسان مطلب پوئی گئے کنا چیزا سویل وارم یو بلہ تکلیف مور کوئے یو بلہ تکلیف مور کوئے او دے یو بل تکلیف دا ندے کل چے احساس انسان کی ملشی کل چے احساس انسان کی مرشی کا نا نو اگا پا قسم قسم سی زنو سر بیا تکلیفو نور کیو معاشرے لا سنگا اور اکا احساس اس نن فار اگزمپل مونگ کے احساس نشتا زمون سوات زمون نوخار زمون بلوچستان او زمون دا سین پنجاب وغیرہ خلق نن پا سختا کے دے او کچری دا احساس مونږ کې نیچ یار لایک زه خو مطلب زوس دې چې ناس يم زه هم یار زه بچی يم زه چې کم دې په نوخار سکوم زه چې کم دې په دغه سکوم بای ما کې احساس نشتا ما کې بیا احساس نشتا لایک مال چې کم دې دا سوچ هی نه دې کول په کار چې زه انسان يم ما ته هیڅ حق نشتا چې زه ځان ته بیا انسان وای اوس نن کوم چې احساس دا اونو کو چې لایک یار زه خو چې کم دې خپل کور کې چې کم دې ناس يم خپل کور کې خپ آرام باندې روټه خورم او خو پا نرم بستر باندی سملم نو بھائی بل طرف تمال دا سوچ کول پکار دی چی زما انسانیت پا لحاظ سر زما کمرون دی گا نا او دا اسلام پا لحاظ سر نو اگی پا تکلیف کی دی منگا ما خام چی سملو ہر یو کس چکم دے خپل بچو تا چکم دے بسترے واچی دغی کی اگی بارا کی دا سوچ کی چی یار دا پلار کا کور تراشی د خزینه چې کم دی تپوس کی چې بھائی ماشوم مدت د چې کم دی روټه خړلې وکنه تاسو ټول کوي چې سمره خلکو ماشومان دي خدا سوچ نه کوچ یار زما سره چې کم دی اوس زما سرونه دي او هغه چې کم دی د یو خو د سر د پاسه چت نشتا دویمه خبره هغه سره د خوراک سره نشتا دریمه خبره دا چې هغه دی وخت کې په ګټو په کانو پراته دي او اوبو کې پراته دي د دغه اوبو د لاسه سم ماشومانو ته چکم دی هیزی وشي څه دغه وشي څه په یو طریقه مړه شي څه په بل طریقه مړه شي مونږ په آرام کورونو کې ناست یو په دې خبرو مونږ سوچ نه کوو یار زه دا غواړم چې دا خبرې تاسو ښې طریقې سره واورئ او سوچ وکړئ چې مونږ یو اشرف المخلوقات الله پاک مونږ ته چکم دی غوره مخلوق ویلی دی د غوره مخلوق مطلب هم صرف چکم دی دا دی چې لایک دې بدل دی دغه احساس دی دیکھے چکم دے انسانیت تے دیکھے ماں انسانیت چولے دے دیکھے چکم دے ماں یودا سے احساس چولے دے جدے و چکم دے زما دا ہر مخلوق بارہ کے چکم دے احساس کی دا زناورو انسانان ہو مطلب تو ٹھیری سوسن ہو دا ہر سیز لب اخپل حق ور کی دیکھے ماں دا احساس چولے دے پاسے زا تاسو دا درحاس کو او دا اخپل خلین اندوڑے ہو شکو ہے او اور سوی دا غریبانانو خلکو لا کم چی نار دی کم چی پا تکلیف کی دی کم چی ملکی دو والا دی او کم پسی چی بیا منگ دا سی افسوس کو کم چی ما تاسو تا دخپل سٹوری پا شکل کی دا ویڈیو پاول کی وکلا پاسے